پروا د سوا ما د نکړ خلا پروا د سوا ما د نکړ خلا مرګ یوا چې تاسو چې کوم چا وهلې دی هغه معلوم دی نه دی معلوم چې نن انتظامیه راویښه نه شوه نو دا سلسله ګورې د لقمان په مرګ باندې ودرېږي نه. بسم الله الرحمن الرحیم. دا خیبر ترجمان ټلویزیون قدرمنو کتونکو السلام علیکم. سنگر خان ما او دا وخت په ضلع 400 کې په تحصیلي تنګي کې په مین تنګي کې موجود یم. خو د بدقسمتۍ نه بیا یو غم دی او سیبه غم بیا په روډ باندې اکسیډنټ شوی دی. یو زلمی چې په ډېره ګرانه باندې غټ تعلیم حاصل کو په روډ باندې روانو اکسیډنټ وشو. باقي تفصیل دلته کې چې ما سره د هغې والد صاحب ولاړ دی، د هغې یو بل روحاني والد صاحب ولاړ دی، د هغې نه علاوه د هغې نور رشته دار ولاړ دي. دوی سره خبرې کوو. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. څنګه دی جی ستاسو څه تعارف دی؟ زما جی عارف مفتی نوم دی او مفتی صاحب دا راته ووایي چې کوم ماشوم وفات شوی دی کوم هلک دی د نوم عمر یې څونه دی؟ د ده نوم محمد لقمان او د ده عمر تقریبا 26-27 سال. 26-27 سال. سبق یې څومره ویلی و؟ دا جی د فزکس کې 20 کړو او ایم فل ډیګري پسې اوس روان و. دغه د ورسره د بي ایډ هم کړی او دا زما شاګرد و او میټرک یې ما سره کړی او دیني تعلیم هم ما سره حاصل کړی او ماشاءالله یو ډېر ټیلنټډ او ډېر زیات خوش اخلاقه او د ډېرو خوبو مالک و. صحیح. مفتی صاحب داسې ده چې د ماشوم زیاتتر عمر تاسو سره تېر کړی دی بلکې د وړوکوالي نه، نو دا راته ووایي چې دوی په کور کې څونه تعلیم یافته خلک و که نه دی واحد یو کس و چې د یونیورسټۍ ته تللی دی یا د سبق ویلی دی؟ د دې څونه فیملی بیک ګراؤنډ چې کوم دی نو د هر تقریبا چې زه وایم د 50 سال 100 سال نه په بیک کو ګورو نو دا پکې واحد تعلیم یافته کس و. صحیح. او جی یونیورسټۍ ته لاړی دی یونیورسټۍ ته لاړه پېښور اسلامیه یونیورسټۍ نه د BS وکړو او دا ایم فل وکړو. HSC نه د سکالرشپ هولډر هم او او جی ټیک ده جی. ښه مفتی صاحب واقع څه شوې ده؟ دا څه واقع د وجې نه د مرګ شوی دی؟ بس دی ته باچا خان یونیورسټۍ ته خپل ډیګري دپاره څه پیسې جمع کولې یا څه دغه سلسله کې روان و او شیرپا وډه کې چې کوم دی نو بس اکسیډنټ وشو او بل موټرسایکل سره دوی ټکراو راغی او لکه هغه ظاهره خبره د هغې په پران سایډ باندې به و دی په خپل سایډ باندې مین روډ باندې لکه روان و او بس دغه واقع چې کوم چا وهلی دی هغه معلوم دی نه دی معلوم؟ او جی معلوم خو دي هغوی خو لکه راغلي دي نن هم راغلي دا درې ورځې هغوی پرله پسې رالل. صحیح. او جی معلوم دي. ټیک ده جی. صحیح. مفتی صاحب چې دا واحد زلمی و یونیورسټۍ ته لاړی بیا د جاب هم شروع کړی و چېرته کې په هغه باندې د دوی د کچن یا د والد صاحب په اوبو چې کوم بوج هغه په ډېر حده پورې کم شوی و خو دغه بوج بیا په دې کمزور اوبو باندې په دې سپینو ډکو باندې په دې عمر کې بیا راپرېوتو نو څه به کېږي؟ د دوی دا کچن به څنګه چلېږي؟ د دوی چې کوم دغه نور ضروریات دي دغه به د چېرته نه پوره کېږي؟ بس الله ته وجې داسې منظوره وه او د ډېره په غریب غریبۍ کې ځینې دا والد صاحب لکه مزدورکار کس دی. صحیح. او د باندې تعلیم وکړو او بس کمال ته ورسېده. د دې وخت کې اوس په یو کالج کې ټیچینګ هم کوو او څو ځایونو کې د ټیسټونه پاس کړي دي او انټرویو پینډینګ والا. نو بس دا ډېر زیات غریبانان خلک دي او دا بس د دې ټولو زموږ د ټولو دې ته لکه سترګې وي چې دی به انشاءالله لکه ښه جاب به درته ملوي او که نه دی به بیا خپل فیملي به دغه کوي هینډل کوي به. بس الله ته به دا منظوره وه. الله دې موږ ټول له دې صبر جمیل راکړي. قدرمنو دا د دغه زلمي پلار دی خبرې خپله باندې نشي کولی یقینا چې ډېر غټ درد او تکلیف ورته رسېدلی دی. هر هغه پلار ته چې تکلیف ورسي هغه د خبرو په دغه نشي کولی په دغه وخت کې یوه خبره به وکړم چې زه د ډېرو ورځو نه په دې یو موضوع باندې لګیا یم چې یاره تر څو به د دې اکسیډنټس له وجې نه کورونه ورانېږي
تر څو به دغه شانته کې د زلمو او د مشرانو د پیغلو او د ځوانانو جنازې اوچتوو. زما خیال دا و چې د مندڼي د غرور او خور په چارسده کې د یو سکول بس د لاندې راغلل شهیدان شو، په هغې باندې دغه پلار ملا دا ماته شوې ده چې دغه یو هلک په هغې کې د دغه سړي واحد یو نر اولاد و. زما خیال دا و چې زما انتظامیه به راویښه شي، هغوی به د دې روکتام وکړي. په هغې باندې بیا ما په چارسده کې یو پروګرام هم وکړو. زه د سکولاډیر د چوک نه را روان شوی یم او د فاروق اعظم چوکه پورې رسېدلی یم. تر هغه سټي تاڼې پورې لاړم، یو د رکشې والا سره ما ډرایوینګ لایسنس کتلی دی او یو د ټیکسي والا سره. نو ټول همدغه سان ما چې څونه انټرویوز کړي دي. یو غټ سوال دی دا بیا په انتظامیه باندې پرېږدم چې که نن انتظامیه راویښه نه شوه نو دا سلسله ګورې د لقمان په مرګ باندې ودرېږي نه. د دې به هر سړی ښکار کېږي، د سکول ماشوم به هم ښکار کېږي، سپین ږیری به هم ښکار کېږي، ځوان به هم ښکار کېږي، پیغله او مشره به هم د دې حادثو ښکار کېږي. او دا یوازې حادثه زما لپاره حادثه ده. زه خو به راشم 3 ورځې به کښېنم دلته کې به لاس هم اوچت کړم، 3 ورځې به زه دعاګانې هم وکړم. خو دا د دې سړي کور ران شوی دی، د ده ملا ماته شوې ده، د ده لپاره یو داسې غم دی چې ټول عمر دی د دغه غم نه ځان د خلاصولو کوشش وکړي، خو چېرته به ترې دی ځان خلاص نه کړي. انتظامیې له پکار دی چې راویښه شي او د دې ټرافیک چې کوم وایلیشن کېږي د هغې خلاف سټریک او په ټرو سپیرټ کې د هغې خلاف کاروایي وشي. که کاروایي ونه شوه نو همدغه جنازې دي د دې له وجې نه به یې اوچتوو، دغه کورونه دي ورانېږي به. خوشحاله اوسئ، خادم غواړم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم. کسو کوئی چیز غوث د زمانی یما، انسان کل خالقیگی د گنانا. کسو کوئی چی غم شتا دی دردی نشتنو، مرگی کلا خالقیگی د جڑانا. کسو کوئی چی گلشتا مال یاری نشتا، گلاب کل خالقیگی د بورانا. صاحب زادہ خلق بہر ہر سواجنو، زنگل کلا خالقیگی د بلانا. چی دا عمر نو دیو دکڑ خلائے، چی دا عمر نو دیو دکڑ خلائے، مر گیا وایا چتا سکڑ خلائے، مر گیا وایا چتا سکڑ خلائے. او زیر زمین دکڑ نازک مخنا دیر دیر، زیر زمین دکڑ نازک مخنا، پرواد سوامات نکڑ خلائے، پرواد سوامات نکڑ خلائے، مر گیا وایا چتا سکڑ خلائے، مر گیا وایا چتا سکڑ خلائے. میاند دی بری خزی کند